زمن د نن ورځې د خپرونې موضوع د ګناهونو نښې او د هغې علاج. درنو اوریدونکو، وړاندې له دې چې یو مسلمان ګناه ته نږدې کیږي، باید په دې باندې ځان پوه کړي چې یو مسلمان بنده د الله رب العزت په وړاندې څومره اهمیت او څومره درجه لري. الله رب العزت په سورة بقره کې 221 آیت کې فرمایي: ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو اعجبكم. یو مسلمان غلام د آزاد مشرک نه ډیر غوره دی، که څه هم هغه مشرک تاسو ته هر څومره ښه معلومیږي. همدارنګه الله رب العزت په سورة فاطر کې په 22 آیت کې فرمایي: ثم اورثنا الكتاب الذين د ټولې نړۍ په بندګانو کې د ایمان په اعتبار سره خوښ کړل او غوره مو کړل. د دین مسلمان مراد دی چې د ایمان په اعتبار سره نړیوالو کې رب العزت په وړاندې معزز او مکرم دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت د کتاب وارث دی. د دې آیات په استفینا لفظ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت تر ټولو غوره فضیلت کتاب وراثت په برخه شو، ځکه دغه لفظ په قرآن کې اکثره د انبیاو علیهم الصلاة والسلام لپاره راغلی دی. دې آیت کې د استفینا لفظ کې الله رب العزت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملائکو او انبیاو سره پرتله کوي. پس بیلابیلې درجې دي، ملائکې او انبیا په لوړه درجه کې دي، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ورپسې درجه کې دی. نو ښکاره شوه درنو اورېدونکو چې د دې امت هر کس ته ځانګړی اعزاز د الله رب العزت له طرفه ورکړی شوی، هغه اعزاز او هغه اکرام چې په وړاندې امتونو کې ترې یوازې انبیا علیهم الصلاة والسلام برخمن ول. نو د دې اعزاز او د دې اکرام سره د هر مسلمان دا ذمهواري ده چې د الله رب العزت د کتاب خبره به نورو ته رسوي، ځان به د ګناهونو نه ژغوري، د نیکې لارې هدایت. د بخاری حدیث دی، راوی د حدیث حضرت سهل بن سعد الساعدي رضی الله تعالی عنه دی چې په دې حدیث کې د فقیر مسلمان فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. هغه فرمایي: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لرجل عنده جالس: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع. قال فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حري إن خطب أن لا ينكح، وإن شفع أن لا يشفع، وإن قال أن لا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه فرمي شد رسول الله صلى الله عليه وسلم فمخي يوسرائيتير. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په خوا کې یو کس ناست و، د هغه نه پوښتنه وکړه: ستا د دې سړي په اړه څه خیال دی؟ هغه سړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکړ:
دا سړی د عزت مندو خلکو څخه دی. قسم په الله دا د دې وړ دی که چاته د نکاح پیغام وړاندې کړي نو قبول بشي، او که د چا سفارش وکړي نو سفارش به هم قبول شي. د دې خبرې په اورېدو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم چوپ شو. لږ شېبه وروسته یو بل کس تیر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د همدغه کس نه د دې سړي په اړه پوښتنه وکړه چې ستا د دې سړي په اړه څه خیال او څه نظر دی. هغه سړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکړ چې ای د الله رسوله، دا یو فقیر مسلمان دی که چاته د نکاح پیغام ولیږي نو قبول به نشي، او که د چا سفارش وکړي نو قبول به نشي، او که چیرې خبره وکړي نو خبره یې څوک نه اوري. کله چې دې سړي دا خبره وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل که چیرې د مخکینی سړي په شان خلکونه ټوله دنیا ډکه شي نو بیا هم د هغو ټولو نه دا فقیر سړی غوره او بهتره دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې د مسلمان فقیر یادونه شوې ده. معلومه شوه درنو اورېدونکو که مسلمان فقیر وي نو بیا هم له ټولو نه غوره او بهتره دی. هغه مسلمان چې ځان د ګناه نه ژغوري، تقوا اختیاروي، د الله رب العزت نه ویریږي، دا د هغه مفسد نه بهتره دی چې هغه د خپل ټول عمر په فحشا او په منکراتو کې تیروي. اگر که دا مسلمان چې د الله نه ویریږي ډیر فقیر، ډیر ناچاره او ډیر مسکین هم وي. دا د انسان طبیعت دی چې ګناه کوي. خو معلومات د دې خبرې په کار دی چې انسان ګناه ولې کوي، کوم عوامل دي چې انسان ګناه ته هڅوي، او یا هم کومه داسې بنیادي دښمني ده چې یو چا د انسان د نیکونو او پلرونو څخه رانیولې او تر قیامته به یې پالي. او هغه څوک دی چې له ده سره دښمني پالي. نو تاسو درنو اورېدونکو دا خپرونې پرله پسې واورئ، د دې ټولو پوښتنو ځوابونه به تاسو ترلاسه کړئ او په حقیقت باندې به پوه شئ. د قرآن او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارکو احادیثو څخه معلومیږي چې شیطان د انسان ازلي دښمن دی، او وجه هم معلومه ده. هغه د یو انسان حضرت آدم علیه الصلاة والسلام چې د انسانانو پلار یادیږي له امله رټل شوی او لعنتی شوی. او تر ټولو د پام وړ خبره دا ده چې الله رب العزت هغه سره دښمني د انسان له امله کړې ده. اوس به دا ډیره بده او د شرم خبره وي چې یو څوک ستا په سر له یو چا سره دښمني وکړي او ته هغه ته د دوستی لاس ورکړې. په دې کې د الله رب العزت ډیر حکمتونه دي چې شیطان یې لعنتي کړه. خو دا هم د یادولو وړ ده چې الله رب العزت ورته آدم علیه الصلاة والسلام ته د تعظیم سجدې کولو امر وکړ. شیطان ترې انکار وکړ. پایله دا شوه چې لعنتي او ورټل شو. نو ثابته شوه چې شیطان د الله رب العزت دښمن دی، او د دښمنۍ یو لامل انسان دی. هر سړی هغه څه اخلي چې د لاسته راوړلو اسباب ورسره وي. جنت ته د تلو اسباب نیک اعمال دي. د الله رب العزت د رحمت خبره بیله ده، خو جنت به هغه څوک ترلاسه کوي چې نیک اعمال ورسره وي. مسلمان باید له ګناه څخه ځان وساتي او د تقوا لاره اختیار کړي. ځان له ګناه څخه څنګه ساتل کیږي او تقوا څنګه اختیاریږي، دا او دې ته ورته ډیرې پوښتنې شته. تاسو خپرونې پرله پسې واورئ ان شاء الله چې ستاسو د ټولو پوښتنو ځوابونه به په دې خپرونو کې تاسو ته معلوم شي. هغه خلک چې ځانونه د الله رب العزت د رضا او د خوښۍ لپاره له ګناهونو او د حرامو کارونو څخه ساتي، د هغو لپاره د جنت ښکلي او تلپاتې نعمتونه دي. الله رب العزت په سورة بقره کې 25 آیت کې فرمایي وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. الله رب العزة فرمائي اي پیغمبر كمو خلقو چو پر دي كتاب ايمان راو او له هغه سره سمخ پل عملونه اصلاح کړل هغو ته زیره ورکړه چې د هغو لپاره داسې باغونه دي چې ترې لاندې به ویالې بهیږي د هغو باغونو میوې به په شکل کې د دنیا میوو ته ورته وي خو خوند به یې د دنیا د میوو په شان نه وي کله چې کومه میوه د خوراک لپاره هغو ته ورکړی شي نو هغوی به وایي چې همدغسې میوه له دې نه مخکې په دنیا کې موږ ته راکړې شوې وه د هغو لپاره به هلته ډېرې سپېڅلې ښځې وي او هغوی به هلته د تل لپاره اوسېږي. نو ګران اورېدونکو که غواړئ چې د هغو نعمتونو نه چې الله رب العزت د مسلمان بنده لپاره په جنت کې تیار کړي برخمن شئ نو راځئ د ګناهونو لار پرېږدئ د تقوا او د الله رب العزت نه د ویرې لار اختیار کړئ تر څو مو الله رب العزت د هغو نعمتونو نه برخمن کړي. د دنیا ژوند ډېر محدود ژوند دی، د دنیا ژوند ډېر لنډ ژوند دی. افسوس د هغو خلکو په حال باندې چې هغوی د دنیا ژوند ته ژوند ویلی او د دنیا په مادیاتو او په مزو باندې آخرت ویر کړی دی. دوی به هم د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې درېږي او الله رب العزت به ترې پوښتنه کوي او الله رب العزت به د عذاب لپاره جهنم ته استوي. اما هغو کسانو چې په دنیا کې تقوا اختیار کړه، د الله نه وویرېدل، ځان یې د ګناهونو نه او ساته، ژوند د آخرت ژوند وګڼه، الله رب العزت به د هغو نعمتونو نه برخمن کوي چې کوم الله رب العزت د خپلو مؤمنو بندګانو لپاره په جنت کې تیار کړي دي. د ابن ماجه حدیث ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي آیا د جنت لپاره څوک تیار دي؟ ځکه چې د جنت د هلاکت هیڅ تصور نشته. قسم می دې د کعبې په رب وي، جنت داسې ځای ده چې هلته ځلېدونکی نور، وږمې او خوشبو، پاخه محلونه، روان نهرونه، پخې میوې، حسینې میرمنې، ډېر لباسونه، تل پاتې مقام چې هلته میوې دي او د سلامتي کور دی، تازه میوې، خیر او نعمتونه دي، حسک او وږمین ځای دی. کله چې رسول الله دا خبره وکړه، صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم فرمایل هو اید الله رسول من تیار یو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تاسو ان شاء الله وایي، ټول ان شاء الله وایي. موږ هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې پوښتنه ته ځواب ورکوو چې موږ هم تیار یو، خدا په دې شرط چې موږ د ګناهونو نه ځان وژغورو، د تقوا لاره د الله رب العزت نه د ویرې لاره اختیار کړو. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه نو څوک چې ځان د ګناهونو نه ژغوري، د تقوا لار اختیاروي، الله رب العزت به هغه د جنت د نعمتونو نه برخمن کوي. امام بیهقی په الباس کې د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه، اې د الله رسوله، جنت څنګه ځای دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکړ، د جنت یوه خښته د سرو زرو ده او بله خښته یې د سپینو زرو، د جنت کاڼي یاقوت او ملغرلې دي، د جنت خټه یعنی د سمټو مساله چې د خښتو د ټینګوالي لپاره کارول کېږي هغه مشک دي، د جنت خاوره زعفران دي. هر څوک چې وردننه شي خوښ او خوشحاله به وي، هېڅکله به خفه او مایوسه نه شي، تل به پکې اوسېږي، هېڅکله به د مرګ له تریخوالي سره مخ نه شي، نه به د ده لباس زوړ شي او نه به د ده په ځواني باندې زوال راشي. نو راځئ درنو اورېدونکو چې ګناهونه پرېږدو، کومه ګناهونه هم چې کړي دي په اخلاص او صداقت سره الله ته متوجه شو،
پکړو گناهونو باندې توبه او باسو د تقوا لار اختیار کړو ترڅو الله رب العزت د هغو نعمتونو نه چې په جنت کې تیار کړي دي موږ او تاسو برخمن وګرځوي. همدارنګه امام ابن ابي شیبه او ابن ابي دنیا د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت کوي. حضرت عبدالله ابن عمر فرمای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د جنات د سرنګوالي په اړه پوښتنه وشوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هر څوک چې جنت ته داخل شي تل به ژوندی وي، هیڅ به مړ نه شي، تل به خوشحاله وي، هیڅکله به مایوسه نه شي، نه به یې جامې زړې شي او نه به یې د ځواني پیل ختم شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بیا پوښتنه کیږي اې د الله رسوله د جنت تعمیر څنګه دی؟ محمد رسول الله ځواب ورکوي یوه خښتی د سرو زرو ده او بله خښتی د سپینو زرو ده، خټه یعنې د سمټو مصالې مشک دي، د جنت کاڼي یاقوت او ملغرلې دي او خاوره یې زعفران. په دنیا کې تل لپاره ژوندون نشته، یو ورځ نه یو ورځ پرې مرګ راتلونکی دی که د نوح په شان باندې زر کاله عمر هم عمومي. همدارنګه په دنیا کې د تل لپاره خوشحالي نشته، د دنیا خوشحالي محدوده او لنډه ده. همدارنګه په دنیا کې د تل لپاره ځواني نشته، کال په کال او ورځ په ورځ ځواني ختمیږي او بوډاوالي او زوف ته نږدې کیږي. اما که په دنیا کې د تقوا لاره اختیار کړه، ځان دې د ګناهونو نه وژغوره، په کړو ګناهونو دې توبه وایستله، الله ته متوجه شوې، الله به دې جنت ته داخل کړي چې هلته به د تل لپاره ژوندی یې، د تل لپاره به خوشحاله یې او د تل لپاره به هلته ځوان یې. الله رب العزت دې موږ د ګناهونو نه وژغوري. الله رب العزت دی موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. نو هغه کسان چې د تقوا لاره اختیاروي، ګناهونه پرېږدي، الله رب العزت به د داسې لارو نه ده ته روزي ورکړي چې د ده ګمان به هم نه وي. الله رب العزت فرمای ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. هر هغه کس چې له الله رب العزت څخه ویریږي، نو الله رب العزت به د هغه لپاره له هر مصیبت او مشکل څخه د وتلو لاره پیدا کړي او هغه ته به له داسې ځای څخه رزق ورکړي چې د هغه په خیال او خاطر کې هم نه راځي. د دې آیت په تفسیر کې مفسرینو د تقوا دوه برکتونه ذکر کړي دي. اول، هغه خلک چې له الله رب العزت څخه ویره کوي، د هغو لپاره الله رب العزت د هر مشکل څخه د وتو لاره پیدا کوي. له کومو شیانو څخه د بچ کېدو؟ په دې کې سمه خبره دا ده چې دا خبره عامه ده، هم دنیاوي ستونزو مشکلاتو او کړاوونو لپاره او هم د اخروي ستونزو او مشکلاتو لپاره. او د دې مبارک آیت مطلب همدغه دی چې الله رب العزت به د متقي انسان لپاره هم په دنیا کې او هم په آخرت کې له هرې ستونزې او مصیبت څخه د وتلو لاره پیدا کړي. نن ورځ چې خلک په ستونزو مصیبتونو او کړاوونو کې گرفتار دي، زه د دې یو لوی لامل دا ګڼم چې خلکو ګناهونو ته مخه کړې، الله ته شا کړې، د نفس او د خواهشاتو تابع ګرځېدلې دي. که د تقوا لاره اختیار کړي، الله رب العزت به تاسو د مشکلاتو او د کړاوونو نه هم وساتي او د هغو لارو نه به الله رب العزت تاسو ته روزي درکړي چې تاسو د هغو ګمان هم نه کوئ. دوهم برکت دا دی چ الله رب العزت به دې بنده ته له داسې ځای څخه رزق ورکړي چې د ده په خیال او خاطر کې هم نه راځي. سمه خبره دا ده چې دلته له رزق څخه مراد هر ډول دنیاوي او اخروي اړتیا ده. د متقي انسان سره په دې آیت کې الله رب العزت داسې وعده کړي چې هم به ورته له هرې دنیاوي او اخروي ستونزې څخه د وتلو لار پیدا کړي او هم به ورته له داسې ځای څخه رزق ورکړي چې د ده په خیال او خاطر کې هم نه راځي، بلکې الله رب العزت به د ده د هر څه کفیل او ذمه وار جوړ شي. د دې مبارک آیت په تفسیر کې
ځینې مفسرینو یوې پیښې ته اشاره کړې لیکي. ډیری داسې خلک شته چې هغوی په داسې بانکونو کې کار کوي چې په هغو کې د سود معاملې کېږي. دوی یا لیکنه کوي، یا پکې ګواهان دي، یا لست کوي، یا ګردان دي، یا اشپزان دي، او یا هم نور. دوی دا کار په داسې حال کې کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سود اخیستونکي، ورکونکي، لیکونکي او د سود په معامله کې ګواه جوړېدونکي باندې لعنت ویلی دی. د همدې امله د دې تنخواه خوړل هم حرام دي. نو اوس که یو کس په داسې بانکونو کې دنده کول نه غواړي، خو دا ویره ورسره ده که دنده مې پرېښوده نو لو لږې او تندې سره به مخ شم. د دوی لپاره دا آیت ثبوت او دلیل دی. موږ باید دوی ته ووایو چې ته خو یو ځل په الله رب العزت باندې هغه رنګ توکل وکړه لکه څنګه چې د هغه له شان سره ښایي. موږ امید لرو چې الله رب العزت به درته له داسې ځایه رزق درکړي چې ستا په خیال او خاطر کې به هم نه راځي، لکه څنګه چې الله رب العزت فرمایي: ومن یتقی الله یجعل له مخرجا رجن ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله رب العزت دي من گناه نا اوساتي. الله رب العزت دي من متقيان كري ترسو ده هو نعمتونو نا چه الله رب العزت پا جنت کی ده مسلمانان و بندگانو لپاره تیار کری ده هو نا من برخمان کری، او هم دارنگ الله رب العزت پا دنیا کی دستونزو او ده مشکلاتو نا منگو تاسو پا خبال حفظ و امان کی وساتی، او ده هو لارو نا من ترزق را کری حلال چه ده هو گمان هم منگو تاسو نکو. پا هم ده هیل درنو اوریدون کو داوه زمان ده ننوازی خپراونا چستاسو درن حضور تولاندشوا تر بلی خپراونی پوری چه زبیا هم چستاسو درن حضور ترازم تاسو طول پلوی او بخون کی الله سپارم. پاتی جوان مونیک مرغا خات بریالی او کمیاب.